بل ډول سرطانونه چې په وریو کې سر په سپیټیلم څخه منشأ اخلي ډاکټر صاحبانو هغه د کلیر سیل ټیومرز دي یا هم میزو نیپراید ټیومرز دي. کلیر سیل ټیومرز یا هم د پښتورګو اډینو کارسینوما یا رینل سیل کارسینوما په یاد مینه ماته سویل آر سی سی دا سرطان بالکل په وری کې واقع کیږي په دې کې شک نشته، خو ډیر ورته والی یغوته لري. کلیر سیل لري په یغو کې، په یاد ماته سویل، نو په دې اساس دا یغوته ډیر ورته والی لري. همدغه نوم مور باندې یاد سوی دی چې میزو نیپراید ګوري ورته وای، میزو نیپراید یا کلیر سیل ټیومر ورته وای. دا هم په وری کې پیدا کیږي او دا هم اکثره وخت خبیث سرطان وي ډاکټر صاحب، نو په دې کې سالم حالت نه لیدل کیږي. او دا د وری د ټولو سرطانونو 15% برخه جوړوي ډاکټر صاحبانو. ممکن په ډیرو کم اوقاتو کې په دې کې سالم حالت ولیدل سي، خو هغه ته بیا موږ ته شی وای ډاکټر صاحبانو، کلیر سیل اډینو پایبروما، بیا دغه نوم نه ورته یادول کیږي، یعنی میزو نیپراید ټیومر بیا نه ورته ویل کیږي یغوته. ښه، دغه ته په دې خاطر باندې د میزو نیپراید ټیومر باندې ته چې وایي چې دلته لکه میزو لکه داسې معلومیږي لکه د پښتورګو د کلیر سیل ټیومر، یا له هغوی لکه میزو دغه څخه چې منشاخصي میزوتیلیل سوري پښتورګو کې میزوتیلیل حجرات نشته. ستا میزوتیلیل حجرات په پښتورګو کې میزوتیلیل حجرات په کوم ځای کې دي؟ فنن هغه کیوټیانه چې داخل د خوای پوښلې دي، هغه سمپل سکیومز اپیتیلیم ته بعضې میزوتیلیم وایي. میزینجل داسې معلومیږي لکه د هغوی د میزینجل حجرات څخه چې منشاخصي وي ډاکټر صاحبانو، صحیح سو؟ نو په دې خاطر باندې بعضې وخت دې ته موږ ته چې وایي ډاکټر صاحبانو، میزو نیپروما هم ورته وایي چې بالکل دا داسې شکل لري لکه د پښتورګو د کلیر سیل ټیومر. که ستاسې په یاد وي په یغوځای کې مادې یادونه کړې وه، د هغه له نظره چې موږ تاسې ورته وګورو ډاکټر صاحبانو، د مارپالوژي له نظره په دې کې شک نشته چې دا سرطان هم هغومره لکه سی دغه آر سی سی هغومره غټ وي ډاکټر صاحبانو، او اکثره وخت یو طرف ته واقع کیږي، کلک وي دا سرطان، او په دې کې هم ځینې خلاوې لیدل کیږي. خلاوي او کله چې موږ تاسې د کتلوي یا پرانکایما برخه وګورو په یو کې قسم کلیر سیل لیدل کیږي، بالکل داسې کلیر سیل لکه سره کم چې موږ تاسې په چش کې ولیدلې په آر سی سی کې. بل سرطان چې ډاکټر صاحبانو په پښتورګو کې واقع کیږي هغه برینر ټیومر ده. سوري، بل سرطان چې په اووري د سر په سپیټیلیم څخه منشأ اخلي هغه د برینر دغه دی ډاکټر صاحبانو ټیومر ده. برینر ټیومر هم ډیر لږ واقع کیږي، یوازې 2% د سرطانو جوړوي، البته د اووریانو سویسو. دا تکه چیرته موږ تاسې وګورو ډاکټر صاحبانو، دا بالاخره داسې معلومیږي لکه یوه ګرده کتله، یا هم داسې معلومیږي چې کله په اووري کې لکه په اووري کې دننه یوه بله اووري جوړه سوې وي ډاکټر صاحبانو. او 10% دغه سرطانو چې دوی بایلیټرل دواړه خواته وي، نور چې وي اکثره وخت یونیلیټرل وي سویسو. خو د نیکه مرغه چې دا سرطانونه اکثره وخت سره کم وي، سالم وي، بیناین وي. ډیر لږ اوقات کېدای شي چې بارډر لاین وي، او یا هم کېدای شي چې خبیث حالت ته واوړي، یعنی پرولیپریټنګ برنر چې مرز ورڅخه جوړ سي، یعنی کارسینوماټوز حالت ته کېدای شي واوړي. ډیر لږ، نور اکثره وخت بیناین پاتې کیږي، بارډر لاین او خبیث پدې کې ډیر لږ وي. پدې کې هم ډاکټر صاحبانو په دغه اپیتیلیم کې میټاپلازیا واقع کیږي، او داسې اپیتیلیم داسې شکل غوره کوي لکه ترانزیشنل اپیتیلیم یا یوروتیلیم مثانه، داسې شکل یې غوره کړی وي. د مارپالوژي له نظره که موږ تاسې ورته وګورو دا سرطانونه سره کمی ډاکټر صاحبانو، دا هم کتلې وي، ګردې کلکې کلکې، ما درته چې داسې معلومیږي لکه د اووري په منځ کې چې بل اووري، یا د اووري بغل ته چې بل اووري پیدا شوي وي، یا قسم ژیړبخونه یا هم خاکي رنګ یې غوره کړی وي سیسو. سایز یې فرق کوي، له 100 سانتي متر څخه ان تر 100-200 سانتي متر پورې بعضې وخت غټیږي. او دا ډاکټر صاحبانو بعضې وخت په داخل کې سیسټونه لري، خو سیسټونه یې له هغسې میوکس او سیرس موادو څخه ډک نه وي لکه سره کم چې موږ تاسې مخکې ورباندې خبرې وکړې. درته معلومیږي ګوري دغسې یو شکل لري ده.